Pas même, Angélie. Ah, pas même, Angélie. Contrôle assez grand ou automapping, pas que je vais me déclarer que le masala va. بس ما بخبل دماغ ولا قوله اونا لما بتن سامي كي بیا بتا لم سامي كم كي انستال لك امبريدا ها إذا عكست غكوم نخا لا نت بجل ده اتا كسان فولا پورا دغه کیو ګرځي د مو قسم یو مو نه دي راشد شه کسناک هغه به ریوایو کیږي زه څوک هم دا کس تاوی کوم اړ دی نمبر 3 ریوایو ته کړو یار ثانک یو اس کے پاس ہی بیٹھے ہوئے ہو اس کے ایک اور بھی بندہ تھا ہے دھیان رکھنا کیا کم پالا رہا ہوں وہ گرا کچھ ہو وجه کوم زه کینم نو بل لړکنه ما کسولی دی یوغه مانا دی هغه پهله مړکم دی ټنګ ټنګ روان کړی دی دا کوم اثر را لړک زا دا څنګه چل یار زا زا دل تم کاری هغه تم فقر نمبر 3 ریوایو کر دو یار کدھر ہو نمبر 3 ہلو سادی سے کیا نو دے کس پ سے روان ہلو نمبر 3 خر دو وجہ زما ٹول گیم ہر اب کیا کر رہے ہو یار تھینک یو ادا ادا دویم کس ہو دی واپس تلو خیال خان در وړه دل خاغي ابل دې سموک کې چرته ما دا نه ښکاری سموک کې نه دې ما ته بالکل مهامغ دغه باندې ناشته کنٹینر دا پاس ناستی او دی خوانا بل رہا لے شاٹ گن والا دی ٹول ناک شو خوا رہے وائف کی دو والا کس پر آجی بات
Thank you. تاغي سارا نوخا بالکل ور شو ها مارتا ہے نا لری دے چارتا Victory belongs to us. اگاڑو رو نو اتن کینس تو بنتا ہے ما تا کارے دم نا فائر ایک اول اخکارے دم نا جی کم زینہ استے اور آواتم نا